دا ایدر چې په دې ورستیو کې ننګرهار میشتې ډېر اندېښمن کړي. د ولسي جرګې لومړی مرستیال حاجي عبدالظاهر قدیر یې یو ځل بیا د ځپلو خبره کوي. نوموړي په خپلو تېرو خبرو ټینګار وکړ او وویل چې ننګرهار مو د داعش قبرستان جوړ کړی و او بیا به یې هم جوړوو. چې دا حرکت موږ نه وای ایجاد کړی، نن به غني خیل او تورخم هم د داعش په لاس کې وای. ولې خلک واقعي قضاوت نه کوي؟ هغه سیمه پرې بسته وتړل شوله او موږ ویلي وو چې قبرستان هغه چې په هر صورت د خدای په ذات مې د قسمې چې قبرستان یې شروع، که څوک یې مني وو که یې نه مني قبرستان یې شروع او بیا به یې هم قبرستان. دا طرف چې موږ پرې وتړلو دوی د کوټ له خوا نه او د دې بالا د ولسوالۍ نه په نریو اوبو باندې چپرهار ته راغلل، چپرهار ولسوالۍ ونیوله او د چپرهار د ولسوالۍ نه بعد د دوی اصلي هدف د پچیر او اګام نیول و، چې دوی خپله مرکزي قرارګاه په توره بوړه کې جوړه کړي او که پچیر او اګام د دوی په نظر سقوط کړی وای نو د خوږیانو دا دوه ولسوالۍ نور چې تر څو ځان د غونډولو د ځان غونډېدو نه مخکې وای دوی سقوط کړي، دا معامله ختمه. نوموړي زیاته کړه چې داعش ډله په پیل کې خپل فعالیت د ننګرهار پاچین ولسوالۍ کې پیل کړی و، خو کله چې په یاده سیمه کې وځپل شو نو بیا د هېواد د ناامنه کولو دپاره یې د نورو لارو کار واخیست. ده د داعش پر ملاتړ کوونکو غږ وکړ چې افغانستان یوه دره ده، راتلل ورته آسان خو بیرته وتل ترې ستونزمن دی. د یادونې وړ ده چې څو موده وړاندې داعش ډلې د ننګرهار پر کوټ ولسوالۍ ډله ایز برید وکړ چې له امله یې د امنیتي ځواکونو تر څنګ ولسي خلکو ته درانه مرګ ژوبله اوښتې وه.